علماء یو واقعه لیکلې ده وایي هیڅ یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی. هلکانو تاسو ما ته لږ متوجه شه، دا خبرې مې در باندې بوج کېږي خو به نه، ما ته لږ متوجه شه. هلکانو تاسو ته وایم د مور او پلار حق په پیسو باندې نه ادا کېږي. د مور او پلار حق په پیسو باندې نه ادا کېږي چې مړه زه خو مور او پلار له 50,000 روپۍ میاشت ورکوم، نور څه وکړمه. د مور او پلار حق په پیسو باندې نه ادا کېږي. علماء یو واقعه لیکلې ده وایي یوه ښځه وه د هغې یو زوی و هغه ته یې کونتون وکړو. چې کونتون یې ورته وکړو رالوی شو نو واده یې ورله وکړو. چې واده یې وکړو نو د هلک خپلې ښځې ته په اوله شپه باندې وی ګوره زما د مور ما ته ټول ژوند وقف کړی ما ته یې کونتون وکړو، دې ما سره ډېرې سختې تېرې کړي دي، په ما باندې د دې مور ډېر لوی حق دی، د دې به ګورې خیال ساتي. هغې ورته وی ټیک ده خو زه هم دا نیکعمله زوی دا څه شی و په نن زمانه کې چې یو زوی خپلې ښځې ته وایي زما د مور او پلار خیال ساته نو دا نیکعمله دی که نه دی؟ دا نیکعمله او ښځې ته وایي زما د مور او پلار زما د مور به خیال ساتي، په ما ډېر حق دی. هغې وی ټیک ده. وخت تېرېدو دې ښځې به د دغې ډېره ښکلې خبره وکړه، داسې به وکړو چې حساب کتاب به وکړو، بس ماله زما حق راکړه، بس ته هم زما نوزګار یې، ښځه دې هم نوزګاره ده، بس خبره به خلاصه شي. بچي ورته وی ټیک ده. ښځه ورته څه دې وکړو؟ بس د مور سره مې خبره وکړه، وایي د کلي نه به حساب شروع کړو. مور یې ورته وایي نن شپه به حساب شروع کړو. چې شپه شوله د ژمي یخې شپې دي او دی په دې کټ کې څملاست او ځان ته یې دا بړستن توده کړه. چې ښه بړستن یې توده کړه که نه نو دا مور یې بار غولي ته راووته، په غولي کې یو ډرم د اوبو ډک پروت یخې اوبه پکې وې، د هغې نه یې لوټه ډکه کړه، د بچي نه یې بړستن اوچت کړه، سیټ ته ورته اوبه واړولې. بچی نیغ په کټ کې کېناست. مور یې دا څه کوي؟ د یخ ته وګوره تا پکې ما ته په کټ کې یخې اوبه واړولې. مور یې ورته وی بچیا شور به نه کوي، اواز به را باندې نه اوچتوي، بدې ردې به راته نه وایي، تا راته ویلي چې حساب کتاب کړو، تا راته ویلي چې څه کړو حساب کتاب کړو. بچي وی ټیک ده صحیح ده، دغې طرف نه دې طرف ته به سملم که راغلون طرف یې پرېښود جو بل طرف ته سملاست. چې سملاستو او د ځان ته ښه دا کټ تود کو. لږ ټایم بعد دا مور لاړه بیا یې په ډرم کې لوټه ډکه کړه، نو چې رالم دې بل طرف ته ورته واړوله. چې واړوله دی په کټ کې کېناستو، وایي مور دا حساب کتاب دی، دا انصاف دی، یو طرف ته راته لون کو زه بل طرف ته شوم، زه خیر دی دلته به سملم، اوس دلته دې راته مو به واړولې، نو دا در کوم حساب کتاب دی، دا څه انصاف دی؟ مور یې ورته وایي بچې غوږ شه غوږ شه، د ژمي یخې شپې به وي، ته به زما سره ښي طرف ته ملاس وي، نو تا به ما ته په کټ کې نچازې وکړي. نو چې ما ته به دې نچازې وکړي ما به د ښي طرف نه راواغستې، چپ طرف ته مې به راواړولي، په هغه وچ ځای کې به سملاسته، او زه به هغې لوند ځای ته شومه، هغه لوند ځای به ما په خپله ملا د لاندې راوست. بچې چې لږ ټایم به تېر نه و تا به راته هغې بل طرف ته مې نچازې وکړې، دا به دې راته م لوند کو، نو ما به د هغې طرف نه اوچت کړي، هغه بل طرف په ما په خپلې ملا باندې وچ کړی و، نو ما به ته په هغې ځای کې سملولې او کوم چې تازه به دې راته لوند کړی و په هغې کې به زه سملاستم. بچیا د ژمې شپه به تېره شوله، ته مې لوند ځای له نه ورکولې، ساره پورې به زه په لوند کټ کې ملاسته ومه. بچیه چې نن شپه دې په دې لمده طلایې کې تېره کړه، په دې لمده بستره کې دې تېره کړه، ما نه به صرف د یوې شپې حساب راکړي، د یوې شپې به څه راکړي؟ بچی ورته په ژړا شي مور یې معاف کړم، دا حساب کتاب تا سره نه کېږي، ما معاف کړه. هلکانو تاسو ته ومه سړي تاسو ځان نیغ نیغ کوئ چې د مور سره حساب کومه، د مور سره ګوره حساب نه کېږي، د پلار سره حساب نه کېږي. دی وایي زه خو ورله پیسې ورکومه، زه خو پلار له 50,000 روپۍ ورکوم، زه هم ظالمه ته هم د پلار سره حساب کوي چې زه خو تا له 50,000 درکوم. پلار ته دې ووایه وایه پلاره زما جیب ته لاس کوه او چې څومره دې پکار دي دومره ترې وباسه، او چې کله پلار ستا جیب ته لاس کو که نه او پیسې دې په خپله راواخېستې او ستا دې تپوس ونه کو، بره اسمان ته مخ کوه الله ستا لاک لاک شکر دی چې پلار مې زما د جیبه بې تپوسه پیسې اخلي، د الله شکر ادا کړه. الله علما لیکلي وي هیڅ یو بچی د مور او پلار حق
نشي ادا کولای سوا د یو بچی نه. کم بچي هغه بچي چې د فرض منځ وکي کنه او د راوګرځي او د لاس اوچت کی وی رب ارحمهما کما ربیانی صغیره، رب ارحمهما کما ربیانی صغیره. دا وظیفه چې کم بچي د هر فرض مانځنه وروسته 3 پیری کوي ګویا چې دی بچي د مور او پلار حق ادا کوي. معنی دا الله زما په مور او پلار باندې رحم وکړ داسې چې څنګه په وړوکوالي زما تربیت کړي. الله زما په مور او پلار داسې خپه شه څنګه چې په وړوکوالي په ما باندې خپه شوي دي. د هر فرض مانځنه وروسته دا وظیفه کوي. کومه وظیفه؟ رب ارحمهما کما ربیانی صغیره. دا وظیفه به کله کوي؟ د فرض مونځ ده. نو چې مونځ خو دې ورته ښودلی وي که نه چې مونځ خو کوي چې هغه مونځ نه کوي هغه د الله نه مني نو ستا پسې به کوم طرفه دا وظیفه وکړي. نو خپل بچي د علماو ته کېنوئ چې مونځ ورته وښیي، قرآن ورته وښیي، احادیث ورته وښیي. ما ته بله ورځ یو هلک ټلیفون وکړو، ټولې خبرې درته داسې نشم کولی چې ما ته کم ټلیفونونه کېږي هغه نشم ویلی، ما ته حیا راځي. خو یو هلک راته ټلیفون وکړو په ژړا شو، وی مولانا صاحب زه مجبوره په دې باندې یم چې زه خودکشي وکړم ځان وجنم. مالک وجه څه ده؟ ولې؟ وی مولانا صاحب زه چې په موبایل کې ویډیوګانې وګورم او بیا د مور سره کینم نو زه د مور هغې اندامونو ته ګورم. قسم په الله کو دروغ درته وایم، زه د مور هغې اندامونو ته ګورم او ما ته خواهش روچتېږي زه څه وکړم مولانا صاحب؟ زه د خور سره کینم، زه د خور هغې اندامونو ته ګورم. او مولانا صاحب د خطرې خبره دا ده چې اوده شم نو کله په خوب کې د مور سره نعوذ بالله بدکاري کوم او کله د خور سره بدکاري کوم. دا ولې دا د ویښې هغه تلوسې دي بیا په خوب کې راځي. راشئ علماو پاسئ د دې پلیتۍ جنګ شروع کوي د دې خلاف. ستا د بچي سره موبایل دی موبایل او دی یوازې په کمره کې ناست دی او دته یوه جنۍ مخې ته راله هغه ورته خپل اندام جدا جدا ښیي. دا کومه زنانه چې په موبایل کې وه دغه زنانه خو د ده مور هم ده. دا کومه زنانه چې په موبایل کې وه دغه زنانه خو د ده په کور کې د خپله خور هم ده چې هغې ورته د خپل اندامونه وښودل ده چې په دې مور باندې نظر لګي د هغې سره هم دغه اندامونه دي. کوم طرف ته روان یو؟ وجاړو زما معاشره کوم طرف ته روانه ده؟ څه به راسره کېږي؟ الله دا بچي د خدای دپاره علماو ته ورکړئ، دا علماو ته ورکړئ. دا موبایل د کشرانو بچو له مه ورکوئ، تباه کېږي درنه. تا ته په کور کې اظهار نشي کولی. الله دې زموږ د معاشرې نه دا بېحیایي ختمه کړي. الله دې زما د معاشرې نه بېحیایي ختمه کړي. او الله دا کوم خلک چې د پښتو په معاشره کې او د مسلمانانو په معاشره کې بېحیایي خورئ الله خونه ورته وکړي او که خونه په قسمت کې نه الله مخ د ځمکه تې وزګار کړي. الله مخ د ځمکه تې وزګار کړي. کوم طرف ته روان یو؟ کومې معاشره کې اوسېږو؟ مونږ وایو په مونږ باران نه کېږي. دا بچي علماو ته حواله کړئ چې دې بچو درله صحیح تربیت وکړي، د دې بچو درله صحیح تربیت وکړي. بله خبره مې پکې مولانا صاحب اورېدلې ده، دا راته بله ورځ یو میډیا والی وي مولانا صاحب په دې موبایل کې یو ګیم دی، په موبایل کې یو ګیم دی، په هغې باندې خلک څوک پې پیسې ګټي او څوک پې بایلي. ما ته پته نشته داسې ده که نه؟ په دې موبایلو کې یو ګیم دی، په هغې باندې پیسې ورکوي. داسې معاشره کې یو چې اوس په موبایلو کې جواري شروع شوه. دا جواری ده، دا حرام ده. په موبایل کې گیم کول، په هغې باندې پیسې ګټل یا بایلل حرام دي. جواری ده، جواری ده. دا خبر یاد وساتئ. خپلو بچو له موبایل یې مه ورکوئ. تاسو ته پته نشته چې دا په کومه ګندګۍ کې اخته دي.
دا په کومه ګندګۍ کې اخته دي الله بچی علماء ته ورکړي چې مور ورته مور وخوري او پلار ورته پلار وخوري او د دې علماء قدر کوي الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِي عَلَى أَدْنَاكُمْ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی د عالم فضیلت په عابد باندې داسې دی یو انسان داسې دی چې علم یې کړی دی او دویم انسان هغه دی چې هغه عبادت گزار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی د عالم فضیلت په عابد باندې داسې دی کفضلی علی ادناکم لکه زما فضیلت چې په یو عام صحابي باندې څنګه دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي بل حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د عالم فضیلت فعابد باندې داسې دی لکه د سپګمۍ فضیلت په ټولو ستورو باندې چې څنګه دی کفضل القمر علی سائر الکواکب لکه د سپګمۍ فضیلت چې څنګه په ستورو باندې دی داسې د عالم فضیلت په عابد باندې هم دی علماء ته الله تبارک وتعالی لوی مقام ورکړی دی لوی مرتبه ورکړی ده ځکه دا د دین اسلام محافظین دي دا د دین اسلام حفاظت کوونکي دي دا د دین اسلام چوکیداران دي حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ویو انسان د کور نه اوتو په دې نیت باندې چې هغه د قرآن علم ازدکی د احادیث مبارکو علم ازدکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللہ تبارک و تعالی دی انسان ته وی عزت د علم په لار باندې او ما درته د جنت لار آسان کړه زه د جنت په دروازو باندې داخل شه حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کم انسان چې د علم د ازدکولو د پاره د کور نه اوتو اللہ تبارک و تعالی فرشتو ته او فرمایي اے فرشتو د دې انسان د خپو د قدمونو د لاندې تاسو خپل وزر خوري کوي بیا حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د دې انسان د پاره په اسمان کې فرشتي په هوا کې مارغان په سړو کې میګیان او په ابو کې میان د دې انسان د پاره د مغفرت دعاګانې غواړي فرشتي وایي میان وایي میګیان وایي مارغان وایي الله دا انسان ستاد د کتاب د عزت کولو د پاره د کور نه روان شو الله تو ورته مغفرت نصیب کا دیو جن حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی علم چې د علم دا د پیغمبرانو وراثت ته د پیغمبر نه په میراث کې درهم نه دی پاتې شوی دینار نه دی پاتې شوی جیداد نه دی پاتې شوی د پیغمبر نه په میراث کې صرف علم پاتې شوی دی تدیو جن حدیث مبارک کی راضی چاچه علم ازدکو دا د پیغمبر وارث او ګرځیدو العلماء ورثه الانبیاء د پیغمبرانو میراث واغس او د پیغمبرانو میراث علم نو خپل بچی دا علم تکین وای چې دا س ازدکی دا پس باندې فوشي دا طالبان د مدرسو دا مونږ ته داسې کمزورې غونته خلک ښکاري دا مونږ ته معمولی غونته کې خلک ښکاري خو دا د الله تبارک وتعالی په دربار کې ډېر لوړ مقام لري ډېر لویه مرتبه لري دا ځمکه چې دا د بادشاه رعایت نه کوي
دا د وزیر رعایت نه کوي، دا د خان او د ملک رعایت نه کوي، د زمانی بادشاہ دی، وزیر دی، ملک دی، نواب دی، دا چې دی په دې خاورو کې کېښودو دا ځمکه د ده لحاظ نه کوي. دا نه وایي دا ځمکه چې زما غېږې ته بادشاه راغی، زما غېږې ته ملک راغی، زما غېږې ته وزیر راغی. دا ځمکه چې رعایت کوي صرف د دې حافظ قرآن رعایت کوي. د دې مدرسې د دې طالب زو تو چې ورته چڼې وایو دا ځمکه د دې رعایت کوي. حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی اذا مات حامل القرآن کلچ حافظ قرآن افات شی اوحى الله الى الارض اللہ تبارک و تعالی زمکی توحی وکی اللہ تأکل لحما اے زمکی دا دے حافظ قرآن غوخی بطن نخوری پزمک باندے اللہ دا حافظ قرآن وحی حرام کری دی اے زمکی تا دے حافظ قرآن غوخی با نخوری دا معمولی انسان ندے تا دے پسینہ کی 6666 آیتون مبارک پرات دی تا دے پسینہ کی دا بخاری احادیث پرات دی تا دے پسینہ کی دا مسلم شریف احادیث مبارک پرات دی اللہ تأکل لحما اے زمکی دا دے حافظ قرآن غوخی با نخوری زمکا جواب ورکوی اللہ تبارک و تعالی تا قالت الارض زمکا وائی ای وربی اے زما ربا کیف آکل لحما زب سنگ دا وخی خورما وکلامک فی جوفی دا چا پسینک جستا کلام پروتے زمکا وائی اللہ دا وخی زب سنگ خورم دا پسینک خستا کلام پروتے نو زبر دا وخی سنگ خورما زمکه د هیچا لحاظ نه کوي زمکه د هیچا رعایت نه کوي د بادشاہ نه کوي د وزیر نه کوي د ملک نه کوي زمکه چې رعایت کوي د حافظ قرآن رعایت کوي. حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی من جاءه الموت خو انسان چاغت مرگ راشی وهو يطلب العلم پدا سشان کی چې د علم ازدکو یو انسان دے او هغه ته مرګ راغی او د طلب د علم کې د قرآن علم ازدکو د حدیث علم ازدکو. حدیث مبارک کی راضی لیحیی به الاسلام علم دې د پاره نه ازدکو چې ما ته په امامتی میلوش علم د معارضو د پار د جګړو د پار نه ازدکو علم دې د پار نه ازدکو چې زبل سره سپک کم او کمزور کم او ځان په اوچت ثابت کم علم دې د پار نه ازدکو چې ما ته شهرت میلو شو ما ته مشهورتیا میلو شو خلک بو چې لوی عالم دی او خلک به ما ته کینی او پاسی نه کو علم دې د پار ازدکو چې په علم باندې ز شهرت او ګټم مشهور شم په خلق بوئی چی لوی عالم دے کو علم دی دا دید دا پارا ازدکو چی ما تا پی دنیا میلوشی دا اللہ دا رضا دا پارا دا علم نا ازدکو تا دا عالم متعلق نبی علیہ السلام فرمائی وی اور دا جہنم با پی عمل عالم باندے گرمولیش دا سی عالم چې په خپل علم باندې عمل نشته دی نو نبی علیہ السلام فرمایي په داسې عالم به اور د جهنم ګرمولی شي یعنی د ټول نه مخکې به دی ورته غورځولی شي. نو حدیث مبارک کے راضی لیحیی به الاسلام علم ازدکو د نور مقصد د پارنا د نور مطلب د پارنا صرف اور صرف مقصد او غرض دو چې اسلام په ژوند کم زپی د دین اسلام خدمت وکم زخل کو ته د الله کتاب ورسوما زخل کو ته د نبی علیہ السلام احادیث مبارکه ورسوم. نو د مشکات شریف حدیث مبارک ته نبی علیہ السلام فرمائی فبینه وبین النبیین درجه واحده د دې انسان او د پیغمبرانو په منځ کې به صرف یو درجه فرق مرګ و تراغی په داسې حالت کې راغی چې د علم ازدکو
دا طالب العلم په طالبۍ کې شهید شو مړ شو نو د دو او د پیغمبرانو په مابین کې په جنت کې صرف یو درجه فرق مثال فتور پیغمبر ته الله تبارک وتعالى 100 درجه ورکی په جنت کې نو دی طالب العلم تبا یو کم 100 درجه ورکی او دا یو درجه د ته ولې نه ملاويږي ځکه هغه انبیا دي پیغمبران دي او دی پیغمبر نه دي دی به ځکه د نو مقصد دا دی چاته چې په طلب د علم کې مرګ راغې دی به د پیغمبرانو په گاون کې پاتې کېږي دی به د پیغمبر گاونډي مونږ ټول ته دی الله تبارک وتعالى په داسې حالت کې مرګ راکړي چې مونږ په طلب د علم کې یو علماء لیکلی دي و یو سړی دی او هغه ته دا فتح ولګي ته چې زم مړ کېږم د دې په دې وخت کې کوم عمل وکړي چې په هغه عمل کې دله مرګ راشي او د دنیا نه پکې رخصت شي کوم عمل دی وکړي تا ته به څنګه پته لګي کله نه کله ډاکټرانې چوټي کې که نه یا زه ته پم پوهېږم چې د حالت سخت دی د مرګ دی نو دی په دې ټایم کې کوم عمل شروع کړي چې دی په عمل کې د دنیا نه رخصت شي علماء لیکلي په دې ټایم کې د دې طالب د علم جوړ شي طالب د علم دی جوړ شي ځان ته یو تن کېنئ او هغه ته دی وایي چې ما ته د دین یوه مسله ښیه چې زه درنه زده کوم ما ته دین خبرې کوه چې زه درنه زده کوم ما ته احادیث ښایه ما ته یو آیت ترجمه کوه چې زه زده کوم چې ما ته الله په دې حالت کې مرګ راولي چې زه په طلب د علم کې مړ شم نو چې په طلب د علم کې وفات شو مړ شو نو د چا گاون کې به په جنت کې د پیغمبرانو په گاون کې به وي علم دومره لوی سیز دی دومره لوړ مقام لري دومره لویه مرتبه لري الله حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا الثلاث نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی حدیث مبارک تے کله چې یو انسان وفات شي د اعمال سلسله ختم شوه کله چې انسان مړ شي د اعمالو سلسله څه شوله ختمه شوه دا خو مونږ ژوندي یو الحمدلله مونځ هم کو ذکر هم کو حجونه هم کو تلاوتونه هم کو عمرې هم تللی شو هر نیک عمل کولی شو چې ژوندي یو خو چې کله مړ شو د اعمالو سلسله څه شوله ختمه شوه خو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الا الثلاث درې اعمال داسې دي چې پس د مرګم انسان ته د هغې ثوابونه میلاویږي یو په هغې کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صدقة جاریه صدقه جاریه په خپل ژوندانه باندې جومات رخ کړی دی مدرسه دی رخ کړې ده لاره دی رخ کړې ده کوی دی استره دی او خلک راځي د هغې نه اوبس کي یا پې اودسونه کوي منځونه کوي ته مړ یې په قبر کې پروت یې په لحد کې پروت یې په دې جومات کې په دې مدرسه کې چې څومره خلک سبقونه وایي تا ته په مفتو کې د هغې ثوابونه در رسي کوی دی استره دی خلک د هغې نه اوبس کي ته مړ یې په لحد کې پروت یې خو څوک چې د هغې نه اوبس کي د هغې ثواب تا ته میلاویږي یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي صدقه جاریه صدقه جاریه دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی فز د مرګ چې انسان ته د هغې ثواب میلاویږي ولد صالح یدعو له نیک عمله بچی دی څه شی دی نیک عمله بچی دی په خپل ژوندانه باندې د بچي صحیح تربیت یې کړی دی قرآن دی ورته ښودلی حدیث دی ورته ښودلی دي ته په قبر کې پروت دا بچی چې مونځ وکړي دی لاس اوچت کړي وی رب ارحمهما کما ربیاني صغیرا اے رب زما په مور او پلار باندې رحم وکړي څنګه چې په وړوکوالي کې زما تربیت کړی دی مقصد دا دی الله زما په مور او پلار باندې داسې خفه شه څنګه چې په وړوکوالي کې په ما باندې خفه کېدل علماء لیکلي وی هیڅ یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی
سیوا د هغه بچینا چې کم بچي د فرض مانځنه ورستو دا وظیفه 3 پیری کوي رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا کم بچي چې دا وظیفه د مانځنه ورستو 3 پیری کوي ګویا چې دی بچي د مور او پلار حق ادا کو مور او پلار یې څه کو حق ادا کو دغه بچی دی د قرآن را واخلي وی الف لام میم د سونی کې میلاوشي دیرش نه کوي د مور او پلار ته په قبر کې په مفت کې دیرش نه کوي میلاوشي ولد صالح نیکمل بچی نیکمل بچی تای تربیت خې کړي قرآن دی ورته خودلې حدیث دی ورته خودلې دي کتابونه یو واقع لیکلی دا عیسی علیہ السلام په لار باندې تیریدو یو قبر والو چې الله تبارک وتعالى هغه قبر والا ته ډیر سخت عذاب ورکو په قبر کې او دا د عیسی علیہ السلام معجزه وا الله تبارک وتعالى ورته د قبر والو حالت خودو چیرې د قبر کې په دې مړي باندې عذاب دی او کدا الله پر رحمتونو کې دی دا حالت په عیسی علیہ السلام ته الله تبارک وتعالى خودو نو په یو قبر تیریدو قبر والا ته ډیر سخت عذاب میلاویږي سړي مو د پس عیسی علیہ السلام بیا په د غلاره تیریدو سګوري چې قبر والا د جنت په نعمتونو کې ناشته د جنت په باغچو کې ناشته عیسی علیہ السلام داسې اسمان ته وکتل وی الله لوی بادشاہي دې د څوک درنو تپوس نشي کولای نو سموده مخ کې په دې ترتلم دا مړ دا انسانو چې تا ورته عذاب ورکو او اوس اخ کې انسان دغه د جنت په نعمتونو کې ناشته پستا په هر کار کې حکمت ته څوک درنه تپوس نشي کولای الله تبارک وتعالى فورا وحی په عیسی علیہ السلام نازل کړ وی اے عیسی ته په دې خبره په تعجب کې فری وتی چې مخ کې ورته عذاب ملاوي دا اوس په جنت کې دی په دې خبره کې په تعجب کې عیسی علیہ السلام فرمایلی او الله عیسی ووره دا انسان چې کله مړ کېدو نو د خپل دومره نیکمل انسان نو د ګناہوں زیاتو نو دا عذاب مې د ګناہوں د وجنه ورکو د عذاب ګناہوں ډیر زیات زکه ته سزا په قبر کې میلاوي ده یا عیسی خو چې کله دې مړ کېدو نو د خپل بیبي په ګډه باندې بچي پرېخو د مړ شو د بیبي په ګډه باندې سپات شو بچي پس د مرګ هغه الګ فائدہ شو بیا رو لیدو دومره شو چې خبري ازده کړي وی چې کله خبري ازده کړو داسې دفوی شو کنه نو مور د ګوتی نه اونیو عبادت خانه ته داغه وخت استاد او امام چې وغلې بوستو او هغه ته وی چې د سبق شروع کاغه وخت انجیل وو چې د سبق شروع کا نو استاد په مسجد کې دی بچی ته شروع کړی بچي وایا بسم الله الرحمن الرحیم یغه ماشوم په وړو شوندوي چې بسم الله الرحمن الرحیم وی عیسی مال حیا راځي چې د کم سړي بچي په وړو شوندو زمانم یادې او زی پلار ته عذاب ورکوم مال حیا راځي چې داغه وړو کې بچي په دې وړو شوندو زمانم اخلي او زی پلار ته عذاب ورکوما وینن چې د بچي وی چې بسم الله وی مې د پلار نه عذاب پورته کو مې د پلار نه پورته کو عذاب پورته کو ولد صالح نیکمل بچي چې پس د مرګ مور او پلار ته ثوابونه میلاويږي الله بچي قران ختم کو د دې روح قران ثواب چې څومره دی بچی ته میلو شو دومره ثواب دی مور او پلار ته په قبر کې میلو شو مفت کې او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي او علم ينتفع به علم چې مولوی سے په خپل ژوندانه باندې ځان له شاګردان تیار کړی دي چاته قران خودل دي چاته سپاره خودل دي چاته قاعده خودل دي چاته احادیث مبارکه خودل دي استاد سے مولوی سے مړ دے په قبر کې پروت دی شاګردان په دنیا کې لګیا دي خلکو ته علمونه خي دغه مولوی سے دغه استاد سے پکې اسد کم چې په دې قبر کې پروت دی شاګردانو په اعمالو کې د دې عالم د دې مولوی صاحب صدا ایسدا نو او علم ينتفع به علم چې پس د مرګ پاغه سره اغستل کېږي پیدا اغستل کېږي
علم دا ډیر لوړ سیز دی دا ډیر قیمتي سیز دی ډیر قیمتي سیز دی الله خلق وی و یاره زه به بچی باندې علم وکم خو خوري به بیا سو زه به بچی باندې علم وکم مدرسې ته به بوزم خو خوري به سو ښځه به څنګه ساتي بچی به څنګه ساتي ته داسې دغه راغلی دا ښځه او بچي جوته ساتې نو دا خپله ښځه جوته ساتې نو دا بچی دی جوته ساتې نو دا درله الله ساتي دا درله څوک ساتي دا درله الله ساتي او کوم انسان چې د الله د دین خدمت کوي د قرآن خدمت کوي د حدیث خدمت نه کوي سوال نه پیدا کیږي چې الله دې وږی پاتې کړي سوال نه پیدا کیږي چې الله دې څه کړي عالم به هله وږی پاتې کیږي که نه چې کله د الله خزانې ختم شي او د الله خزانې ختمیږي نه نو عالم وږی پاتې کیږي نه ٹھیک شو کنه ځکه چې کم انسان د الله د دین خدمت کوي الله به هغه ته څنګه نه ورکوي چې فاسق او فاجر ته ورکوي هغه ته به څنګه نه ورکوي الله نو تاسو به درنه پورې دا نه اورېدلي چې پلان کې مولوي صاحب د غریبۍ د وجې نه خودکشي وکړه چې تا اورېدلي خو دې په اخبار کې په ټي وي کې په خبرونو کې چې دا خبره تاسو اورېدلي چې پلان کې مولوي صاحب د غربت د وجې نه څه وکړه خودکشي وکړه او نور به داسې ډېر خبرونه تاسو ته میلاویږي چا وایي بچي ووجله او ښځه یې ووجله بیا یې ځان هم ووجه خو د مولوي صاحب او د عالم صاحب متعلق په دا خبره تاسو ته مخکې را نه شي حالانکې د مولوي صاحب چې زیات نه زیات هی تنخوا وي 10,000 او 15,000 دا هاي تنخواه ده اوچته تنخواه ده مونږ چې ته وایې لکه تعالی څو تنخواه درکړې ماله 15,000 لکه دا خو تعالی ډېره غټه تنخواه درکوي یاره ها مختمم دی جو مالدار دی دا خو تعالی ډېره غټه تنخواه درکوي دا غټه تنخواه حسابېږي الله او بیا هم په هغې کې هغه ښکلې تر و تازه دی دا ولې حدیث مبارک کې راځي نبی علیه صلات وسلام فرمایي وایي تر و تازه دی وي هغه انسان چې زما حدیث مبارک کې واورېد هغه یاد کو او د هغې نه مخکې بل ته ورسه تر و تازه دی وي دغه انسان نو دا مولان احادیث مبارکه په خپل هم یادوي مخکې نورو ته هم رسوي دی به ټول عمر تر و تازه غوړ او زیړ وي انشاءالله ځکه دا دعا د چا ده د نبی علیه الصلاۃ والسلام نو دی وی خوري بسو بیا به څه کوي الله نو د خپلو بچو نه عالمان جوړ کړي د خپلو بچو نه حافظان جوړ کړي عالم له الله ډېر لوی قدر ډېر لوی شان ورکړي حدیث مبارک کې راځي د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه پوښتنه وکړه شو وی دا الله پاک پیغمبر دوړونه دي دا یو ورور چې دا عالم دی او دا بل ورور عابد دی دا یو ورور عالم دی علم کړی دی خو صرف فرض مونځ کوي صرف څه کوي فرض مونځ کوي او فرض روجي نیسي او دا بل ورور عابد دی د شپې تهجد هم کوي نفلي روجي هم نیسي فرض خو کوي خو نوافل هم کوي نو په دې کې کم یو غوره دی نبی علیه الصلاۃ والسلام او فرمایله عالم پکې غوره دی څوک پکې غوره دی عالم پکې غوره دی اوس په ستا په ذهن کې دا سوال راځي چې عالم څنګه غوره شو هغه صرف فرض لمونځ کوي بیا ځان له ویده کېږي خوبونه کوي او کله کله وایي که نه یاره دا مولي صاحب په نفلي روجې نه نیسي مونږ ته بیان وکړو په خپله روجې نه نیسي مولي صاحب نفلي روجې چې نیسي نو دا 14 کتابونه به ورله بیا څوک پړاوي هغه چې سار شروع کې د ماښامه پورې هغه مسلسل سبقونه وي نو چې روژه ونیو بیا خو به بړستن لخپې ورکړي اوده به شي نو بیا کتاب ویلی شي نو دلته 14 کتابونه هغه پړاوي نو هغه روژه څنګه ونیسي نو هغه صرف فرض روجی نیسی او فرض منځونه کوي نبی علیہ السلام فرمایي وای دا په دې عابد باندې غوره دی غوره څنګه غوره دی نبی علیہ السلام فرمایي کفضلی علی ادناکم لکه څنګه چې زه په تاسو کې په یو ادنا صحابي باندې غوره ما دغه شانتي دا عالم روح په دې عابد باندې غوره دی په دې عابد باندې غوره دی نو د خپل بچو نه عالمان جوړ کړي د خپل بچو نه حافظان جوړ کړي دا فز د مرګ یو صدقه جاریه ده او دا هم یاد اوساتئ کو چرته د خپل بچی دی صحیح تربیت او نکو
په سمه لار دې روان نکو او په دې نشو تماشو په شراب او زیناونو او بدکارو کې دې پرېښود الله دې نه کي او د دنیا نه لاړې نو څومره ګناهونه چې دی کوي ستا پکې بھرپور حصه ده ولې د پلار ذمواري دا ده چې دی به د بچي صحیح تربیت کوي دا د پلار ذمواري ده هغه په خپل کوشش وکړه وس یې پې وکړه بیا هم په سمه لار نه شو بیا پې دی ګناهګار نه دی خو که ده د هغه د کالج غور کړی دی د یونیورسټۍ فکر یې کړی دی د هر ځای فکر یې کړی او د دین فکر یې ورله نه دی کړی او دا پلار مړ شو دې بچي ناروا کولی ضرور د ده په ګناهونو کې د دې پلار حصه ده دا یوازې بچي پیدا کول نه دي دوی ته قرآن ښودل دي دوی ته احادیث ښودل دي د دوی تربیت کول دي د هر مشر نه به د کشر متعلق تپوس کیږي چې تا د ده تربیت کړی دی او که نه دی کړی الله نو د خپلو بچو ښه تربیت وکړئ او د علماو قدر کوئ د علماو عزت کوئ داسې بیانات او واقعات اوریدلو دپاره ماجد اسلامک سټوډیو 11 چینل سبسکرایب کړئ घंटे वाले निशान کلیک کړئ چې همیشه د مولانا هاشمي صاحب په आवाज باندې داسې بیانات او واقعات ستاسو مخې ته راځي کمنټس کې سبحان الله ماشاءالله الحمدلله ولیکئ او خپلو ملګرو سره یې د ثواب په نیت باندې په هر قسمه له ایپس باندې شیر کړئ والسلام جزاکم الله